در نشست نوبتی کمیسیون تدارکات اقتصادی، این بار قراردادهای 24 پروژه به ارزش 11 میلیارد افغانی منظور شده است. پروژه‌های منظور شده مشمول تکمیل کار باقی مانده بازسازی شاهراهای کابل کندهار، بازسازی بخش‌های تخریب شده سرک کنر نورستان، پروژه‌های مربوط به شرکت برشنا در ولایت‌های مختلف، تهیه لوازم مورد نیاز قطعات مرکزی و جز و تام‌های وزارت دفاع ملی و شمار دیگر از پروژه‌ها می‌شوند. تلرویست ملی پروژه منظور شو، په منظور شو پروژو کې د کابل کندهار د لوی لارې د پاتې برخو رغونه او در از د کنر نورستان ترمنځ د سرک د تخریب سو ساحو جوړول په مختلفو ولایتونو کې د برېښنا شرکت اړوند پروژې او د ملي دفاع وزارت د مرکزي قطاعاتو او جزو تامینونو د اړتیا وړ پروژې شاملې دي. اعضای بخش خصوصی میگویند که با عملی شدن این پروژه ها به مردم زمینه کار فراهم شده و اقتصاد کشور نیز تقویت می شود. آنان از شرکت های قراردادی می خواهند که از تولیدات داخلی در استفاده از مواد ساختمانی استفاده کنند. داخلی تولیدان نه دا سپورت کیږي. دویم خبر داده شده خپل افغانان د پاره د کار زمینه برابرېږي او هغه مواصلتي لارې چې کندهار نورستان چې په دې باندې هم د تصویب شول دا ډېرې مهمې دي. انې په ټولو برخو کې دغه په اقتصادي برخه کې په سکتور خصوصي سپورت برخه کې د خلکو لپاره د کاریابۍ په برخه کې د افغانستان د پیشرفت او د لارو جوړولو ساختماني پیشرفتونو په برخه کې یو مثبت تاثیر کوي. آگاهان اقتصادی نیز باور دارند که آغاز کار پروژه های انکشافی چرخه اقتصادی کشور را به حرکت می آورد. نو په دې سره بلا نور هم زمن اقتصاد او زمن هغه بیکار او بیروزګار ځوانان که هغه انجینران دي که مزدورکار ده که معماران دي او که هر برخه کې چې په ساختماني برخه کې ورته ضرورت لیدل کېږي دوی به ټول په دندو باندې وګمارل شي. دغسې زیربنۍ پروژې په آینده او مخکې کارول شوې چې افغانستان به دغسې مشکلات او دغسې د کړاوونو سره مخ نه و او دغه کوم پروژې چې دي سره به د افغان ولس ډېر زیات مشکلات هم حل شي او په څنګ کې به سره افغان ځوانان او مسلکي ځوانان به په کار وګمارل شي. این در حال است که در حال حاضر کار روی برخی پروژه های کوچک و بزرگ نیز جریان دارد و در این پروژه ها صدها تن سرگرم کار هستند.